اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چپټر نمبر 3 موږ شروع کړو په هغه کې موږ یو ټاپک وایلو اوس پسې نن زموږ ټاپک دی فوټوسنتھیسس ته په اردو کې ځای طالب وایي دا موږ سره ګریک یو ورډ دی فوټوسنتھیسس موږ ویلو چې فوټوسنتھیسس موږ سره هغه عمل دی په کوم کې چې بوټی د نور په رڼا کې په پاڼو کې خپل خوراک تیاروي نو دغې ته موږ فوټوسنتھیسس ویلو اوس نور ګورئ چې فوټوسنتھیسس باره کې دوی موږ ته نور څه وایي plants prepare their own food وی plants چې کوم دي بوټي دوی خپل خوراک په خپله تیاروي by converting sunlight energy په اړولو د sunlight energy چې sunlight energy ته convert کی چرته into chemical energy ته کیمیایي توانایي ته This process is called photosynthesis نو دې عمل ته photosynthesis وایي photosynthesis څه ته وایي چې کله بوټي خپل خوراک تیاروي او sunlight energy چې دغه chemical energy ته بدل کی photo means light د ورډ څه مطلب دی د فوټو د ورډ مطلب دی لایټ روشنی رڼا and synthesis mean preparation او د synthesis مطلب دی preparation تیارول during photosynthesis د photosynthesis په وخت کې plants utilize carbon dioxide نو plants چې کوم دي دو carbon dioxide استعمالي کله چې photosynthesis کوي نو plants چې استعمالي carbon dioxide استعمالي and water in the presence of sunlight to prepare their food او د دې نه علاوه اوبه د نور د رڼا په موجودګۍ کې چې خپل خوراک تیار کړي نو پلانټس چې کله فوټوسنتھیسس کوي نو یو د کاربن ډای اکساید استعمالي او بل د نور په رڼا کې د واټر هم استعمالي کاربن ډای اکساید کوم چې موږ خارجو اکسیجن راکاږو کاربن ډای اکساید خارجو نو دغه کاربن ډای اکساید پلانټ د نور په رڼا کې دروازې راکاږي او واټر چې کوم دی د زیلو په ذریعه دا پلانټ چې کوم دی اوبه خپل مختلف پارټ ته چې دی هغه راکاږي او خپل خوراک چې دی هغه تیاروي د نور په رڼا کې This food is in the form of carbohydrates نو دا فوډ چې کله دی تیاروي نو دا د کاربوهایډریټس په شکل کې لکه ګلوکوز and is prepared with the help of chlorophyll found in the leaves of plants او تیاری په مدد د کلوروفیل سره کوم چې د بوټي په دې پاڼو کې موجود دي کلوروفیل په څه کې د موږ مینه ویلو چې دا په څه کې د بوټو په دې پاڼه کې دی په پاڼه کې کلوروفیل چې دی میزوفیل سیله په هغه کې به کلوروفیل کوم چې گرین پیګمنټ او د پلانټ د خوراک په تیارولو کې مدد ورکوي Photosynthesis can be stated in the form of the following equation. Photosynthesis چې کوم دی هغه بیانول کېږي په دې لاندې equation باندې دې لاندې مساوات باندې هغه موږ سره څه کاربن ډای اکساید پلس واټر کاربن ډای اکساید او واټر چې کوم دی هغه رايوځي شي د سنلایټ او د کلوروفیل په موجودګۍ کې د سنلایټ د نور د رڼا او کلوروفیل کوم چې په دې لیوز کې موجود دی د دې په موجودګۍ کې نو څه جوړ کی ګلوکوز پلس اکسیجن نو پلانټ چې کوم خوراک تیار کړي نو هغه څه دی هغه سره ګلوکوز دی او اکسیجن هم تیار کړي ها کاربن ډای اکساید CO2 او واټر H2 دا رايوځي شي د سنلایټ او د کلوروفیل په موجودګۍ کې نو څه جوړ کی C6H12O6 دا ګلوکوز فارمولا ګلوکوز جوړ کی او ورسره O2 اکسیجن چې دا جوړ کی ها پسې موږ تاسو in addition to glucose د ګلوکوز سره اکسیجن is also produced as a secondary product اکسیجن چې کوم دی دا secondary product هم پیدا کوي د ګلوکوز سره اکسیجن هم د پلانټ پیدا کوي some of this oxygen is used within the plant itself نو څه اکسیجن چې دا پلانټ د خپل استعمالي and the remaining comes out of the leaves through stomata into the atmosphere او باقی چې کوم پاتې شوی اکسیجن دی نو هغه د لیوز نه د سټومیټا په ذریعه باندې اټماسفیر ته خارجي This oxygen is utilized by animals for their survival نو بیا دا اکسیجن چې کوم دی دا انیملز ځناور د خپل د بقا لپاره د خپل د ژوندي پاتې کېدو لپاره دا اکسیجن استعمالي لکه څنګه چې موږ انسانان یو نو موږ انسانان اکسیجن چې دی هغه موږ راکاږو کاربن ډای اکساید موږ وباسو نو دا اکسیجن د څه نه راغی دا د نور په رڼا کې پلانټ تیار کو او چې کله اټماسفیر ته خارج کړو نو موږ انسانان چې دغه راکاږو نو موږ پلانټ له کاربن ډای اکساید ورکو دروازې او هغه موږ له اکسیجن راکوي A part of the glucose is used as a food by the plant for energy او چې کوم ګلوکوز دی نو هغه بوټي بیا د خپل انرژي لپاره د خوراک په تور باندې استعمالي while the remaining glucose is converted into starch او باقی پاتې کړی شوی چې کوم
ग्लूकोज دی نو هغه سٹارچ ته بدل کی and store in different parts of plant او د پلانټ په مختلفو حصو کې چې هغه به سٹور کیږي هغه جمع کیږي. فار ایگزامپل stem, roots, fruits and seed. مثلا هغه کې stem دی تنه ده, roots زیلی دي, fruits میوه ده and seeds او seeds تخمونه دي په دغه کې به سٹور کیږي. whenever needed کله چې بیا هم د پلانټ ضرورت شي د starch is converted back into glucose نو دا starch چې کوم دی دا واپس ګلوکوز ته بدل کی او بیا د پلانټ استعمالي. خاصه زموږ سره دی how leaf structure helps in photosynthesis. د پاڼې دا structure کوم ساخت چې کوم دی کوم بناوټ ته په photosynthesis کې څنګه مدد ورکوي. Plants leaves are specially adapted for the process of photosynthesis. The plants leaves چې کوم دی پاڼې نو دا خاص طور باندې جوړ کړی شوي دي د عمل د photosynthesis دپاره. د photosynthesis دپاره دا خاص طور باندې دا تیاری دي د پاڼې چې کوم دي. Their broad and flat structure provide a sufficient area for the absorption of sunlight. نو د دې چې کوم غټو او سیده structure دی کوم چې مهیا کوي کافي ایریا د جذب کېدو د سنلایټ نو د دې د پاڼې چې د سره پلني نو دغه پلنوالی چې کوم دی داسې د ډیر سنلایټ چې هغه راکاږي نو هغې دپاره چې د کافي دي. and carbon dioxide gas او د کاربن ډایکساید ګیس دپاره نو سنلایټ چې دی د هغې دپاره هم تیارې کړی شوي دي او د کاربن ډایکساید دپاره هم نو د دې د پلاټ او فلیټ براډ او فلیټ سټرکچر چې کوم دی نو د دغې کې دی له مدد ورکوي. د لیوز آر تhin بل لیوز چې کوم دی هغه تhin دی هغه نری دی. سو د کاربن ډایکساید ګیس ریچز ایزیلی ټو انر سیلز فار د پروسس اف فوټوسینتھیسس. نو کاربن ډایکساید ګیس چې کوم دی هغه په اسانۍ سره دننه سیلز ته چې کوم دی د فوټوسینتھیسس د عمل لپاره په اسانۍ سره هلته رسي. د stomata present at the lower surface of leaf allow carbon dioxide. د stomata کوم چې موجود دی په لوور سرفیس د لیف کې نو هغه کاربن ډایکساید چې دی هغه الاو کوي to enter the leaf for photosynthesis کوم چې د photosynthesis لپاره بیا د نزي او photosynthesis کی